زه خو فنکار یم د خولې نه مې ټپېره وځي زه خو فنکار یم د خولې نه مې ټپېره وځي اوس ترې بلا بلا خبرې او کیسې راوځي دا ستا یادونه هم په شان لکه د غلو دي ګرانه د ورځې یو نه وي قسم دې ټول د شپې راوځي دلګیره مور مې راته وایي څوک دې ونه وژني دلګیره مور مې راته وایي څوک دې ونه وژني زه چې سفر ته ځم نو ما پسې بېبې راوځي ګرانو کتونکو السلام علیکم ایاز جان زرار یم در سره د درون ماښام په خپرونه کې سره د خپل مرستیال ملګري زهیب افریدي تمه لرم چې ټول به رک روغ او خوشحاله مینوالو د سخي پول سیمې ته راغلي او دلته زمونږ ډېر ځوان لیکوال ډېر خوږژبی لیکوال چې مینوالو بې رانه ډېره زیاته غوښتنه کوله چې د درون ماښام په خپرونه کې ځان سره میلمه کې نو بلکل نن راسره عبدالله دلګیر صاحب ناسته کې وي دلګیر صاحب ډېره زیاته مننه او هرکلی په خپرونه درون ماښام کې درته وایو ډیره مهرباني ایاز جان زرار صاحب ستاسو چې کوم ټیم دی د هغو ټول یو جهان مننه مهرباني ډیره مننه دلګیر صاحب خپله لنډه شن پیژنګلو را سره وکړه زما نوم خو عبدالله دی تخلص مې دلګیر دی د غونډې استوګن یم او په کامرس کالج کې په زده کړو باندې بوخت یم او شاعري د څومره وخت نه کوئ تقریبا 2012-2010 نه شاعري کوم مینوالو هم ډیره زیاته غوښتنه کوله زموږ په پیج باندې به اس ام اس کول چې دلګیر صاحب ځان سره میلمه کې نو نن سره تاسو میلمه زموږ او زموږ په مینوالو باندې به څه پیرز وکوئ مننه مهرباني اول به زه درته یو دوه شعرونه ډالۍ کړم هغه د سپیشلي تا ته او ستا کوم ټیم دی دې ته د ډالۍ وي وایي مانه د درک پوښتنه مه کوه مانه د درک پوښتنه مه کوه مانه د درک پوښتنه مه کوه کوزو پښتنو سره مې کلی دی مانه د درک پوښتنه مه کوه کوزو پښتنو سره مې کلی دی یا دلګیره خدای شته چې پرې ختمه ده یا دلګیره خدای شته چې پرې ختمه ده داسې افریدو سره مې کلی دی مهرباني مننه او غزل به ډالۍ کوم یو غزل دی وایي لږ غنم رنگ پکار دی لږ غنم رنگ پکار دی خو ګله سم پکار دی لږ غنم رنگ پکار دی خو ګله سم پکار دی د تیرا بنګ پکار دی خو ګله سم پکار دی مهرباني لږ غنم رنگ پکار دی خو ګله سم پکار دی د تیرا بنګ پکار دی خو ګله سم پکار دی او زما د خپلو توبه زه نوره مینه نه کړم زما د خپلو توبه زما د خپلو توبه زه نوره مینه نه کړم ماله بدرنګ پکار دی خو ګله سم پکار دی مننه مهرباني زما د خپلو توبه زه نوره مینه نه کړم ماله بدرنګ پکار دی خو ګله سم پکار دی او د دې سړی په زړه کې محبت نه ټوکېږي د دې سړی په زړه کې د دې سړی په زړه کې محبت نه ټوکېږي زړه له زنګ پکار دی خو ګله سم پکار دی مننه مهرباني د دې سړی په زړه کې محبت نه ټوکېږي زړه له زنګ پکار دی خو ګله سم پکار دی او د جمع شپه ده ګرانه خون به مې واخلې ګوره د جمع شپه ده ګرانه خون به مې واخلې ګوره یادونه رنګ پکار دی خو ګله سم پکار دی مننه د جمع شپه ده ګرانه خون به مې واخلې ګوره یادونه رنګ پکار دی خو ګله سم پکار دی او دا چا دروغ ویلي چې پکې عقل کم وي دا چا دروغ ویلي دا چا دروغ ویلي چې پکې عقل کم وي ملګري دنګ پکار دی خو ګله سم پکار دی مننه دا چا دروغ ویلي چې پکې عقل کم وي ملګري دنګ پکار دی خو ګله سم پکار دی او دلګیره چا غوښتې دي چا درته ویلي دي بیا دلګیره چا غوښتې دي چا درته ویلي دي بیا تاله لونګ پکار دی خو ګله سم پکار دی مهرباني مننه ډېره لا دلګیر صاحب ډېر ښکلی کلام یو کلام را سره بل هم شریکه نو ډېر به خوشحاله شو مننه مهرباني زمونږ یو ملګری دی دا وخت په ډیپټۍ باندې دی سپیشلي د هغه ته ډالۍ احمد شیر افریدي ته وایي که زه دا ستا په شانتې چرته وی ارمان سرکاره که زه دا ستا په شانتې چرته وی ارمان سرکاره ما به ولس وی پورته کړی تر اسمان سرکاره مهرباني که زه دا ستا په شانتې چرته وی ارمان سرکاره ما به ولس وی پورته کړی تر اسمان سرکاره او دا څه په خپله باندې نه کېدل چا کړي دي دا څه په خپله باندې نه کېدل چا کړي دي دا جومات چا ړنګ کړو چا شهید کړلو اذان سرکاره دا څه په خپله باندې نه کېدل چا کړي دي دا جومات چا ړنګ کړو چا شهید کړلو اذان سرکاره او
ولس خو پرېږده مړه پرېږده مړه پرېږده کنه ولس خو پرېږده ولس خو پرېږده مړه پرېږده مړه پرېږده کنه تا یرولي تا وجلي ډېر مرغان سرکاره مهرباني ولس خو پرېږده مړه پرېږده مړه پرېږده کنه تا یرولي تا وجلي ډېر مرغان سرکاره او په ما او تا کې که تضاد دی نو بس دومره دی چې په ما او تا کې که تضاد دی نو بس دومره دی چې زه درنه حق غواړم او ته یې بدګمان سرکاره مهرباني مننه په ما او تا کې که تضاد دی نو بس دومره دی چې زه درنه حق غواړم او ته یې بدګمان سرکاره او که سپینې نه وایم دا تورې خو به ووایم جي که سپینې نه وایم دا تورې خو به ووایم جي که سپینې نه وایم دا تورې خو به ووایم جي ته یې دښمن د پښتونخوا هم د افغان سرکاره مهرباني او زه دې غدار کړمه فتوه د غدارۍ دې راکړه زه دې غدار کړمه فتوه د غدارۍ دې راکړه زه دې کافر کړم او ته شوې مسلمان سرکاره مهرباني زه دې غدار کړمه فتوه د غدارۍ دې راکړه زه دې کافر کړم او ته شوې مسلمان سرکاره او منم د سیالو سره سیال یې خو خبره دا ده منم د سیالو سره سیالي خو خبره دا ده بلا ولس درنه خفه دی په ایمان سرکاره مهرباني منم د سیالو سره سیالي خو خبره دا ده بلا ولس درنه خفه دی په ایمان سرکاره او پته یې نه لګي نن ما او سبا تا وجني بیا پته یې نه لګي نن ما او سبا تا وجني بیا دلته کې شته دی چا ساتلی دی لیوان سرکاره مهرباني پته یې نه لګي نن ما او سبا تا وجني بیا دلته کې شته دی چا ساتلی دی لیوان سرکاره او منم دلګیره چې هندوان دي خو ډېر خیال مې ساتي منم دلګیره چې هندوان دي خو ډېر خیال مې ساتي ما سره اوسي په کوټه کې 100 پیریان سرکاره مهرباني منم دلګیره چې هندوان دي خو ډېر خیال مې ساتي ما سره اوسي په کوټه کې 100 پیریان سرکاره ډېر خوندور او ډېر د جدت نه ډک غزل دلګیر صاحب اخري کې را سره یو غزل بل هم شریکه نو ډېره زیاته مننه وي صحیح ده ولې نه فرمان یو ملګری دی هغه هم غوښتنه کړې وه ټول یادولی نه شم خو شازیب او فرمان ته د سپیشلي ډالۍ وي وایي خلک نشې کړي ته خبر نه یي د شپې اکثره خلک نشې کړي ته خبر نه یي د شپې اکثره او ما ستا یادونه وجنې ته چې نه راځې اکثره مهرباني او څوک یې ټوپکو باندې وجنې څوک بمونو باندې څوک یې ټوپکو باندې وجنې څوک بمونو باندې تجربې کیږي په پښتون باندې منې اکثره څوک یې ټوپکو باندې وجنې څوک بمونو باندې تجربې کیږي په پښتون باندې منې اکثره او زما پتا هم شک راغلی جوړ مین یې په ما زما پتا هم شک راغلی جوړ مین یې په ما ته دلته نه راتلې اوس هر وخت راځې اکثره مهرباني زما پتا هم شک راغلی جوړ مین یې په ما ته دلته نه راتلې اوس هر وخت راځې اکثره زه چې په چا باندې مین یم په دې وجه یم زه چې په چا باندې مین یم په دې وجه یم ډېر راته خاندي او کوي تورې جامې اکثره مهرباني زه چې په چا باندې مین یم په دې وجه یم ډېر راته خاندي او کوي تورې جامې اکثره او خدای مهربان دی زه ناصحه په کیسه کې نه یم خدای مهربان دی زه ناصحه په کیسه کې نه یم ما ماتې کړي چا د غمه دي توبې اکثره مهرباني او منم دا شعر د سپیشلی صهیب افریدي ته ډالۍ وي چې منم حاجي دی حج یې کړی خو زما ولسه منم حاجي دی حج یې کړی خو زما ولسه دا سړی څوک دی خرڅوي دلته نشي اکثره مهرباني منم حاجي دی حج یې کړی خو زما ولسه دا سړی څوک دی خرڅوي دلته نشي اکثره او دلګیره تا سره نور نه کینم پاگل یې مړه دلګیره تا سره نور نه کینم پاگل یې مړه په تا اوس مینه زیاته شوې خلک خوري اکثره ډېر دلګیر صاحب یقینا چې ډېر ښکلي کلامونه مو درنه واورېدل الله دې راته همدغسې ژوندی لره نو یو ځل بیا هم ستا نړۍ مننه ډېره مهرباني یو ځل بیا هم ستا او سپیشلي ستا چې کوم ټیم دی د دو ډېره مهرباني یو جهان مننه
ډیره مننه مینوالو په نیغ خپرونه کې را سره تاسو عبدالله دلګیر صاحب واوردو. یقینا چې د دوی غزلې او د دوی شعرونه به ستاسو ډیر زیات خوښ شوي. د خپلو ګرانو ملګرو محمد الله، واحد تنها، حمزه افریدي، عبدالله، شهید ګل، بهرام، پیر محمد، د دوی هم ډیره زیاته مننه چې زموږ سره په نی بنډار کې کېناستل او موږ سره بھرپور مرسته وکړه. او بیا په تیره د زهیب افریدي هم ډیره زیاته مننه چې زموږ نه دا خپرونه ریکارډ کړه. او که ژوند په روانه خپرونه کې به یو ځل بیا ستاسو سره حاضرېږو. تر هغې دمه خپل کوربه یا جان زرار له سره د ټولو ملګرو ورکړي اجازت د لوی الله په امان.